Lurlarım, Numi ise şeyde? Xayste, Numi paride. Maşum sara sandere ya tarane bayıl, leo xandavar tecrübesi xastır kardey. Lur me ise kavi? Nan, zeki lubavi. هم دار است تاسو ماشوم سره د ژبني مهارتونو په زده کولو او د احساساتو په کنټرولولو کې هم مرسته کوي. په حقیقت کې هر شیبه چې تاسو نن له هغوی سره په ترانه ویلو، خبرې او لوبې کولو کې تیروئ، د دوی د راتلونکي جوړوونکی دی. نازکې لوبه وي. د خپل ماشوم د ودې او پرمختګ په اړه د سلګونو ګټورو نظریاتو د ترلاسه کولو لپاره همدا اوس د زه او ماشوم مې اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. Thank you.